انشاءاللہ بیا ہم دسے خوشحال رہ جی بیا ہم داسے کی داسے پروگرام نو داسے بیا ہم میلا ویگو دا پیغام ورکم چې الله پاک دې تاسو خوشاله ده هر چا کور کې راوستل کی السلام علیکم ز اول خاص کر دا ملکن ٹی وی داغی ډیر زیات شکریہ ادا کوم چې خپل وخت وستو دل تراله او خاص کر اغه مهمانه چې کم سیاسی یا زمون دا بار حلقے خلق تیم پہ خور نہ اسلام آباد نہ نور چې کم را لاغی خپل قیمتی وخت وستو او دلته ازیریو لگاولا خدای دې اغه ته اجر ورکې خدای دې اغه خوشاله آباد ساتي نور سمرا کم مهمانه چې دې سمرا رالا اغه ډیر ډیر زیاته شکریہ او خدای دې خوشاله آباد لري او ان شاء الله بیا هم دسه خوشاله راځي بیا هم داسې کیږي داسې پروګرامونه داسې بیا هم ملاویږو دې کې ټول هغه سیاسي او کم د کلی زیات تر د کلی هلکه کم خلق سمره چې خدای دې اغه ډیر زیات اغه د قدر او احترام اغه قدر وکي چې اغه خپل ډیر پمینه په خلوص سره خپل دلته مونږ ته وخت راکو زمانوم دې ډاکټر خوشنود زو آرتھوپیڈک سرجن ہاں اور پیخور کی نارتھ ویسٹ ہاسپٹل کے کار کو ماں دلتا خدای ماں تا موقع را کرا چی یو خوشحالے پا موقع زدل تا راغ لما دے عزیز وعدہ دے او چی چا سر وعدہ دے آغا زما لور پشانتے دا بلکی لور دا زب دا دعا کو ماں چی خدای دا دوارا ډیر خوشحال ساتي خدای دا ډیر بخت ورکی خدای دا ډیر صحت ورکی او ډیر خوشالیاں دوی ته او دوی فیملی ته مخکارا کی بل خبر دا غدا چې زه ډیر حیران شوم چې دی علاقې ته زراغ لما دوره خولي علاقې دا دوره خولي پټي او به باغونه زه ډیر زیات امپرس شوم دی علاقې نه او ډیر خوشاله ما چې راغ لما ډیر راتل خو زه زما مجبوری هم وا او فرض هم خو هغې نه زیات زه خوشحاله یم چې دا ځای مې وکتلو ځکه چې ما په نظر کې دوره ښکلې ځای ډېر کم ځایونو کې شته دی زه ټول ناول خواجیج ملکن ته مبارکي ورکوم د واده او بیا د هغه نه علاوه نور وروڼه چې دي نثار ملکن او فدا هغې ته هم سره مبارکي ورکوم فدا ملکن ته او ښه وه دا پروګرام دلته په شخاکوټ کې وشو نو مونږ پکې زاړه خپله ملګري مو لیدلو خوشحاله به دي شو چې زه خپل تصورات مو شیر کړ نن ورځ داسې هم بیزي وه مونږ د کورنۍ وتو ټي وي ته ناست وو چې دغه به کېږي ټایم پیدا جګړې وې دغه وي ښه وه لږ په دې کې ریلیکسیشن میلاو شو زه بیا په خیره کې عزیز ته مبارکي ورکوم او نور وروڼو ته دغه ته انشاءالله چې دا واده به خدای کامیاب کړي یادی صاحب تاسم راغلی اللہ تعالیٰ پا عزت کے نورم زطوال دنوا لے پیدا کا خاص کر دخبل منوڑے شکر گزار دا مقدا سے وہ خاص کر دنگ عزیز رو لگ وقت کافی دد لگا پہ انتظار واد لگ طرف ففا رکھ دے شرح نورم شو اللہ تعالیٰ یقین پجمن کے برکت واچی خو عزیز تھا ڈیر دزلنا کچھ والدین خاص کر بیا مشرح نخوین دروم داس یو تم وی نن دا غی ورځ ده او ډیر د زړه خاص کر د خپل ملمنو د يرونو د کور کلی مونږ درنې ګم په کور کلی او درنوالم ستاسو دی عزت هم ستاسو دی هر قسمه خبره چین مونږ کوشش دی چې د کور کلی واغه کغه می کې خادي خدل ته تاسو درنې ګو په قام قبيله نن دا ورځ داسې چې کور تر غلي کلی ته ډیر من جاي سر تاسو ډیر مشکور یم زمونږ د خوشاله کې می حاضر یو کړه بیا ملکن ټی وی الله پاک ته کامیابی ورکړي
اول خو ټول مشران او د علاقې درانه خواږه مشران چې کوم راغلي دي پروګرام لا زموږ سره په خوشاله کې شریکت کو نه ټول ډېر زیات شکریا ادا کوم الله دې ټول خپل جنو کې روغ صحت نصیب کړي الله دې ټول خاصاتې نن د ملکن ټي وي انتهایی مشکور یو چې په دې ځنګ په دې خوشاله کې خاص کر د سنیټر فیدا محمد خان او د سنیټر نثار ملکند او د عزیز ملکند د واده په دغه کې چې کوم دین دوی دل ترا لا دی بل مولا دې ټول چې کوم دی ارچا دې خپل دغه مخاور کړل او زموږ د ټول زړه خپل طرفه چې کوم دین سنیټر دې ساري ملکند تا سنیټر پیدا جی په دې محمد خان تا عزیز ملکند تا د هغوی لورو تا د هغوی بچو تا د هغوی خاندان د زړه د کومې مبارکي ورکوم او د ټول ملکن شکریہ دا کوم چې نن په ملکن هاوس کې نن دا کومه ګړه ګوله دا کومه خوشحالي دا زموږ سره دوی شیر کړو انتهایی دا غوښی شکریہ دا کوم اجازه سه و استاد د ملکن ټي وی ډېر ډېر شکریہ دا زموږ د پی ټی آی مشران چې دي سنیټر پیدا محمد خان او سنیټر نثار خان هغوی د کشر ور عزیز ملکن واده دي مونږ ته د زړه د کومې مبارکباد ورکو په دې خوشحالي کې ټول مرګري دا غوی یاران دوستان شریک دي ډېر د خوشحالي خبره ده ډېر خګې درنګ شو ډېر مرګریم پکې ولیدله ډېر د لرې لرې نه مېلمانه راغلي دي نو یو ځل بیا سنیټر پیدا محمد خان ته او سنیټر نثار ملکن ته او عزیز ملکن ته زه د خپل ځان او د خپل مرګرو طرفه مبارکباد ورکوم دا د الله پاک خصوصي رحم چې نن زموږ دا پروګرام الله پاک په ډېر په خیر خیریت سره په خوشحالۍ سره او زه د دې سره سره د خپل کلي د علاقې د معززین او مشرانو کشرانو همزولو د ټولو شکریا ادا کوم چې هغې په خیر خیریت سره راغلل او زه د خپل طرف نه هغې ته دا پیغام ورکوم چې الله پاک دې داسې خوشحالۍ د هر چا کور کې راوستلی کی او دا زه یو بل دا هم یو سوچ کوم چې دا ستاسو ډېر یو لوی کارنامه او چې کم ځای داسې خبره وي نو که د غم خبره وي او که د خوشحالۍ خبره وي نو ستاسو هلته حاضري وي نو په دې کې د ټول نه لوی کانټریبیوشن ستاسو او ستاسو د ټیم دی زه یو ځل بیا هم تاسو ته شکریا ادا کوم ځکه چې دا خلکو ته اویرنس ورکول دا هغې ته په دې قسمه حالاتو کې یا په داسې قسمه خوشحالو کې تاسو هغې انوالمنټ کول او خلکو نور دوستان خبرول نو دا ستاسو هم یو ډېر لوی کردار دی په دې کې مخکې هم داسې و خو داسې به نه کېدلی شول او زه یو ځل بیا هم د خپل قوم د علاقې د کشرانو مشرانو د ټولو راتلونکو میلمنو شکرګزار یم او شکریا ادا کوم غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں فزیوتھراپی ریڈیولوجی انتھیزیا فارمیسی کارڈیولوجی پیتھولوجی سرجیکل ڈائلسس ڈینٹل اور ہیلتھ میں میڈیکل ڈپلوما پانچ سال ڈاکٹر فزیکل تھراپی بی ایس انسٹیٹیوٹ اینڈ ایمرجنسی کیئر بی ایس میڈیکل لیب ٹیکنالوجی بی ایس انتھیزیا بی ایس کارڈیولوجی بی ایس ریڈیولوجی بی ایس سرجیکل بی ایس ڈائلائسس بی ایس ڈینٹل دو سالہ ایل ایچ پی کورس کیٹیگری بی میڈیکل سٹور لائسنس پاکستان فارمیسی کونسل سے منظور شدہ غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں مزید معلومات کے لیے نیو ارباب کالونی آبدرا چوک یونیورسٹی روڈ پشاور رابطہ نمبر 09158519720343990647